دروجو فضائل خو مونږ ډیر زیات بیان کړو، خو دروجو د ننی ولو یو وعید دوا د اسلام د فرایض او برکه د نبی له صلوات و سلام نه تپوس شویو. نو د الله پیغمبر وته پنځه خبرې ذکر کړې. اولنه شهادت الله اله الا الله، د دې خبرې گواهی کول چې نشته دې لایق د عبادت، نشته دې معبود برحق الا الله، سوا د الله نه بل څوک د الله نه ما سوا په دې کائناتو کې د عبادت لایق بل هستی نشتا، بل معبود نشتا. دا خو الحمدلله مونږ او تاسو ټولو عقیده ده، دا کلمه مونږ او تاسو ټولو ویلې ده. او دویم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د دې شهادت نه پس دویم چې کومه فریضه ده او اهم عمل دی، نو هغه پنځه وخته مونځ کول دي. مسلمان به د پنځه وخته مونځ پابند دي. او دریم ورته نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې وصوم رمضان، د رمضان د میاشتې روجې به نیسي، په عاقل بالغ حاضر مسلمان باندې الله رب العالمین د رمضان د میاشتې روجې فرض کړي دی، به روجې نیسي. نو دا هغه دریم فریضه ده. او بل نبی علیہ الصلوۃ والسلام حج ذکر کړی دی، زکات یې پکې ذکر کړی دی. او د دې په باره کې د الله پیغمبرو فرمایل چې په دې باندې د اسلام آبادي ولاړه ده. ګورئ، یو خو څلور دیوالونه لګی دی، د دې جومات چې څلور دیوالونه دي، یو خو تاسو خیال کړئ کنه خلک دا شامیانې لګوي، نو څلور طرف ته وته ام د ستنې ودرئ او په دې منځ کې وته یو غټه ستن ودرئ. نو دا پنځه ستنې دي چې په دې باندې د اسلام آبادي ولاړه ده. ګورئ، من هدمها فقد هدم الدین، چا چې په دې ستنو کې یوه ستن هم ونړوله وی غورځوله، بس ټول دین آبادي را وغورځوله. نو علماو لیکلي دي وایي دا روجم په هغه فرایضو کې یو عظیمه فریضه ده چې چا د دې روجې خوړل حلال وګڼل دی په دې باندې کافر کیږي، دې مباح الدم ګرځي په دې باندې. انکار دې چا وکړو دې مباح الدم دې، حکومت به دې وژني، دومره لوی حکم دی. او په یو حدیث کې دام راغلی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو مسلمان بغیر د څه عذر نه روجه ماته کی او روجه ونه نیسي بغیر د شرعي عذر نه. یو خو عذرونه په تېرو جمعو کې مونږ بیان کړو، څوک بیمار دی او بیماری داسې بیماری ده چې ډاکټر ورته ووایي چې لکه که ته روجه نیسي نو ستا بیماری سوا کیږي، یا که ته روجه نیسي نو ستا د هلاکت او د مرګ خطره ده، مري. لکه اوس عام طور دا د شوګر مریضان یا د زړه مریضان یا د ګردو بیماران ډاکټرانو ته تاسې به روجه نه نیسئ، یا زنانه ده هغه د ماشوم بیماره ده او ډاکټر ورته ووایي چې که ته روجه نیسي نو ستا په دې ماشوم باندې او ستا په صحت باندې اثر کیږي، روجې به نه نیسي. یا لکه یو زنانه ده ماشوم لپۍ ورکوي، یا زنانه ده هغه بیماره ده په محورۍ باندې یا په نفاس کې ده. نو تا ټول هغه صورتونه دي چې په دې کې د الله حکم دا دی چې خیر دی، بیا روجه مه نیسئ. نو کوئی انسان بیمار دی او په داسې بیمارۍ کې مبتلا دی چې شریعت ته معذور ویلی دی، نو دی به روجه نه نیسي. یا یو انسان مسافر دی، په سفر کې دی، نو په سفر کې که دی روجه نیسي روجه کیږي، خو که نه نیسي نو اجازت دی ورته د الله تعالی شرعي مسافر ته. خو چې هیڅ شرعي عذر یې نشته دی او بغیر داسې عذر نه روجه ماته کړه. نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي که دی ټول عمر هم روجې ونیسي که نه، خو د دې یوې روجې اجر دی نشي حاصلولی که ټول عمر هم دی روجې ونیسي. یعنی چې د څومره زندگی ده، که شپېته کاله ده او که اویا کاله ده او که اتیا کاله ده او که سل کاله ده، خو چې یوه روجې بغیر د عذر نه ماته کړه او د ټول عمر روجې ونیسي، نو د هغه یوې روجې اجر او ثواب دی نشي حاصلولی. اگر چې کفاره شته دی، دې به دوه میاشتې روجې نیسي پرله پسې، متصل روجې به نیسي. دې نه تاسو اندازه ولګوئ که نه، یو مسلمان را ولګېد او بل مسلمان یې په خطا سره مړ کړ، نو د هغې یوه کفاره دا ده، اخرنی اپشن دا دی چې دې به دوه روجې نیسي پرله پسې، دوه سوه شپېته روجې به پرله پسې نیسي دوه میاشتې روجې.
او چې مسلمان روزه ما تکړه قصدن بغیر د عذر نه نو دې بم دوه میاشتې روزه نیسي. یعنی کفاره د مسلمان د قتل سره برابر ده، دومره غټه کفاره ده. دو میاشتې پرله پسې روزه نیول، نو تاسو دې نه اندازه ولګوئ دا څومره لوی جرم دی. هغه مسلمان دی نو دا ده چې کفاره خو ادا کړه، سزا ورته میلاو شوه. خدا دا چې دی وایي چې ما ته به د روژې اجر به دې میلاو شي کومه روژه چې ما قصدن خوړلې ده او ما تکړی مې ده. نو ګورې د الله پیغمبر وایي که ټول عمر هم دې روژې ونیسي نو د هغه یوې روژې اجر او ثواب دې نشي حاصلولی. په کومه روژه چې الله د رمضان په میاشت کې په نیولو باندې اجر ورکوي، نو هغه مسلمانانو له د الله نه یره پکار ده چې بغیر د څه عذر نه دی څه کوي روژه نه نیسي. او یا ځان له هسې بانې ګوري، کله یوه بیماری په ځان کې را کالو سار خصم دمی اس بیماری پہ نه وي، خو چې کله د رمضان میاشت راشي نو بس ډډې په ډډې کېږي او دا پر یادونه کوي. کله وي په دې ځمې دړلی او کله وي په هغه ځای مې دړلی، بانه ګوري چې زه روژه اوس په څه طریقه باندې وخورم. دا څه ګنۍ د دې کال خو داسې روژې دي قسم دی که نه، هغه رزم یو ملګري ټوکې کولې مړه وي داسې روژې پخوا منګه درې درې ډبلې نیولې، لکه دا خو دومره اسانې روژې چې نه پکې لوږه شته نه پکې تنده شته، لنډې ورځې دي، موسم هم پکې ښه مزیدار دی. نو چې په دې ورځو کې مې مسلمان روژه نه نیسي دی به ډېر لوی بدبختی وره. په کار دا دي داسې نوجوانان دي چې هغه ما ته پرون یو کس وی چې یاره زه داسې بیمار یم ویل بدن نه کمزور یم او دا روژې به مال ښي. ما ورته وویم ویل دلته ته چا ویلي چې کمزوري بدن له روژې نه دي ښي؟ مال روژې کمزوري بدن نه مخې دي او تقدر بدن نه مخې دي. دا کمزوري مال څه عذر نه دی چې زه کمزور یم. داسې خو هر انسان به ځان ته کمزور وي او په ځان کې به څه کمزوري راوباسي. کمزوري څه شی دی؟ بیماري. او داسې بیماري چې ته ښه د هوښیار ډاکټر سره مشوره وکړې او هغه تا ته ووایي چې او واقعي تا له دا روژې نیول ښې نه دي. لکه اوس شوګر بیمار دی نو که هغه اوبه نشکي د هغه د ګردو د فیل کېدو خطر وي چې ګردې فیل شي او کار پرېږدي. د ګردو بیمار دی نو د هغه ګردو ته خو چې اوبه نه وي نو ظاهره خبره ده مسله ورته جوړیږي. د شوګر بیمار وږی کېږي هم ډېر زیات چې خوراک ونه کړي نو راپریوځي بدن باندې رپ راشي او راپریوځي. نو چې ډاکټر ته ووایي چې او واقعي دا بیماري د تا له روژې نه دي ښې نو بس ته معذور یې، مرفوع القلم یې، ستا نه قلم پورته دی. بس چې کله په کال کې په کم وخت کې هم ستا وس وشو بس روژې ونیسه. او که داسې چاړو د صحت امید دې نشته دی نو بس د الله د طرف نه اجازت دی، بیا فدیه ورکه، بیا به فدیه ورکې. او که دا فدیه ورکې نو ګورې دا نیت به سره بیا هم کې چې که ما ته کلم الله توفیق راکړه د روژو د نیولو نو زه به روژې نیسم. نو خبره مې دې پورې کوله چې بغیر د شرعي عذر نه روژه خوړل دا ډېره لویه ګناه ده. ګورې په کار دا ده چې مسلمان خپل ځان ته وګوري. ګورې د معمولی معمولی بانو د معمولی بیمارو په وجه باندې به دې روژې نه ماتوي، روژې به نه خوري، ورنه د الله د قهر او د عذاب سره به مخ شي. مفتي محمد ابراهيم محمدي.